لکه پر دوله ګوره زما ګوره ما دونه سیستم نه نشته ګوره ها دلکا احمد زه شه راکایم ما څه دې دا دې پرپاسه ته چې دوله سم شو ګوره بیا به ځان سره نه راولم صحیح ده تا یې ما چپ شه چې کار وکړه چې رو ګدر د لغتا نشي د چاچی د ګوره ټول خیال چاته اسمان طرف ته دی بیا دې مې مې سر کړه دې تجاور نن ما وکا سوی م افوا د وکوي ورګه دا وکه تم جوزه دې مې خطا شو ته مې رب دې په دیګان دې زما دې کیمری بیک پورته راوړې هدي هغه ستا د ترلور ده او دا هغه د ترور زیات حق پستا کی دا رړي به خو ګوره لاس کټه لاس کټه ها اکشن هدي هغه ستا د ترلور ده او دا هغه د ترور زیات حق پستا کیږي هدي چې دې ملګرو چاته کنه ها هدي